الرحمن الرحيم باب النهي عن الاستنجاء باليمين اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قائد و تفصیلم کئی منگتا معاملات مخی اخلاق مخی ایوب الپہلو دے چیتا دب ہوئی آداب راتا ہم خی دے حدیث کے دے استنجا کولو ادب خی منگتا استنجا اصل کے دے تو وہی چے انسان پاخانہ یا پیشاب کی اور دارے نبیا زان صفا گئی پلوٹو باندھے یا پو ابو باندھے دے تو وہی استنجا طلب النجو خاص اندامن و پاکول دے کوشش کول چدا پاکشی دے تو وہی استنجا دے دا پارا سا آداب شترے اس دا فقی کتاب نم لکھ لی دی سا حدیث کی دی سبا دے ذکرونا بحثو نمگ مخی کلی ہم دی استنجا دا پارا پکار دائی چے انسان یو دا پردے زی کی کینی کلے چے بنی آدم لوٹ استعمال کلی یہ ٹیشو استعمال کلے دے نبیا دوبو استعمال مستحب دے دا مسلم مخ کی شوی دا وضاحت شوی دے نور الازاح کیلی کلی دی والجمع بینہما احب یو سڑے پلوٹو بان استنجاؤ کی وغیر نرستو پوبو بان استنجاؤ کی دا مستحب دی اور دا مستحب قیدہ دادا چے انسان کپاغی دوام کی نکو لیشی لیکن التزام پی نشی کو لے التزام دے تو وہی چھ سڑے دا ہوئی چھ دینا بغیر او دس نکی نن دا عوام او دا خواس او دا عقیدہ جوڑا شوی دا چھ چاہ پلوٹو او دا سوچ کر دے نو خامخا دے او با استعمال کی دے استنجا کے دا دوالو سزنو جمع کول پا خپل مرتبہ کی پرین خودل اگر خپل مرتبہ نا اچت کا واجب تے او رسول دے بارے کے خپل نظریہ سمول پکار دی بلدار بیا چھ سڑے استنجا کی اور دا پردے زی کی کوشش تداو کی چھ دو خپے پتنان نخ کری اس کو کار لکھ خشے دے پخوابا خلق پنیر ناسو پہ بے استنجا کو لسادر پہ اسرم نو دا گناہ دے بے دبی دا انسانو لے خپل خاص اندامونا نور خلقو تخی فخیز پتون چکم دے دا ہم عورت کے رازی دے پت ساتل ضروری دے سڑے پا مستحب عمل کی نو پکار رہے چے فرضم پورے کی گنا نو فرض یہ پریخی او پا مستحب عمل کی کم اقل توب دے دا دے وجہ نا سڑے چکلا استنجا کی نو پردر زان تو کی کہ دروازہ ہی دروازہ دے بند کی او کنے انتظام نہیں ہو استنجا مستحب دا ہو انتظام نہیں کی گی چھ سڑے اخ پلا پردو کی نی بیاری پری دی بیاری استنجا او بو سر نکل لوٹو آکافی دا بس زمون خلق پہ فرض زمات کیے وی زما استنجا اگڑا بیا چی کل سڑے کی نی نوم طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وچے ابزان بے پر دے گا حاجت تا وکی ناستو تو زان میں نے پیپر دیکھا اور ترکے میں پورے حتی ید نو من الارض تردے چزمہ کی تب نزدیش منگڑے رہ خلق بنو چاہی زان پورا خکارے کی نبیہ کی نہیں اور دیر داسی مو اس کو نشتہ دنیا کی اگی بولا ہم بل باتروم کنا بار بروت نو پرتک بے بار چاہو دا ټول بے دے دی گستا خیری سڑے پا دے نپوئی ایو نما تا پوس کلو میں داولے نوی دا بھنگتے ویلی گستا دانو چی پا باتروں کے اوپر تک نا چاوے دا گندئی نموٹے دا اللہ بندہ خو آگا باتروں منو چی دا غیر نبا اوبا نا ہوتے خپو کے با اوبا ادرے دے استاخ پی و پلی تے وی
جستاخ پی پلیتی دالتا و پرتوک سنگا بدلے زکا آغی دا ویلیو چی بلدے تشے خپل خپیو بندن آغی نرستو تاسو خپل پرتوک استعمال کے واچوے اس خواہ دور نہ دے اس خود اللہ فضل لے وہ بھئی گی دے انسان نہ سیمٹی باتروم نے دی چاپا کے ڈپم جوڑ کڑی دا بے دبی مکوے چتا دا مسئلہ نہ دا آگے مسئلے بنیاد دگا جستاخ پو کے ابو ادری گی استعمال شے نہ پلی دی جستاخ پے پگے پرتی نہ پلی دی تو چلتے تو پرتوک بدلے نستاخ پہ پرتوک سے لے گی نہ پرتوک بدے پلی دی ادا کا بنیاد ہوگا اس چکل وجہ نشتہ ہے نہ دا خود نشتہ ہے مسئلہ جاتا خلق و مخ کے پرتوک بچاؤ دا باز آدابی مشران لپکار دائی چاگا بیا بیا زلے نزو ہوتی زان دے پسما خبر پوئی چا اصل خبر سلا دا ادب دے سلے پہ بتخ کری کہ کشر بے دبیو کی نخلق بھی بے دبیو کی لیر گستاخ دے کہ مشران ٹول گستاخی نو خیر دے سا دینیم دا ادب و احترام خیال ساتی ویسے دیر شے آداب دی چھ داغے تعلق زمونگا او دس چار دام سر دے سیدنا ابو قتادہ بیانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی اذا شربا حدکم فلا یتنفس فی الاناء دا یو ادب دے دے تعلق او بسکل سر دے او بسکل یا ڈوڑے خوڑل یا لاس ملاول یا ذکر کول دا رخی لاس کارون دی خوراس کا کے وم انسان خی لاس استعمال ذکر کے وم خی لاس استعمال خوراک کاک چی کئی نہ بسم اللہ دے موئی یو سڑے ہو اگو گس لاس بان خوراک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منے کو ناگا بانے اکڑا زما خی لاس نہ اچتی غیر اچت تھی نشینو اگر بیا ترمر کے پورے لاس نہ اچت شو دے خیال نہ کہی خلق خاص کر دسار چھ چس کی جنا ایک دخی ہو دگس فرق نہ کہی تو خلاس ڈوڑے ہو رہی بگسلا سے پیارے نہیں بولے اب گناہ دے رسول اللہ علیہ وسلم من آکڑے رہا دیتے شیطانی فعل ویل دے شیطان پگسلاس خوراک کی اور شیطان پگسلاس کاک کی دے حدیث کے دغه خونه بیانې خدا وئی چې کله سړی سکاک کوي ازا شربا حدکم کله چې یو کس پتاسو کی اوبس کی شربس کی چیس کی فلا یتنفس فی الاناء نو پلوخ کی رسا نه پریږدي سا د پلوخ کی نه اخلي لیکن نظافت مقصد دے د هر انسان ځان له ځان له حالت دے د چا د خیٹ حال خرے د چا د خیٹ حال خراب دے د چا د سینی حال خرے د چا د سینی حال خراب دے د چا خلو یو شان تیرا چا بل شان تیرا ٹول یو شان نہیں مختلف کسانوں کے مختلف بیماری ادب خو رسول اللہ علیہ وسلم دا سے کل تاس سا اخل لوہے کے سا مپرے دے لوہے رخل نہ ہوا کہ نبیا سا وخل دا ادب دے احترام دے لیکن ہم ممکن دا چھ سبادی جرسومی داسی چاہا لوخی تورزی گورا بائی سزونا داسی چاہا دا خپل زیا نہیں راوتی نانا خوری بائی جرسومی داسی چاہا انسان کے دن نہیں لیکن خوری گی نا خوچے کلے دا آگا رابار چھنے دا آگے سیلز آگا دیر ترقیو کی بیاخ یا خوری گی اور دے دن آگا تصور پیدایشی چھ بیماری خوری گی بیماری کے تعدیت بھی بے شک لیکن آگا تعدیت پہ کہ اللہ پیدا کری رسول اللہ علیہ وسلم چکا من عقل دن آگا دارا چی بیماری پخپل نشی خورے دے ترکے میں چی اللہ نہیں گوختے دا دنیا ہر یوکار دے ہر یوکار والا غی کی گی چی اللہ ہے اوگاڑی دے ادب خو چی کل سڑے اوبس کی فلا یتنفس فی الاناء نپو لوخ کے دے سان پری دیخ درے دا مطلب نہ ہے چی کزان لے اسکی نو خیر سارے پکی پری دی نا کزان لے اسکی نو ہم دے پکی سان پری دی کبل لے ورکی نو ہم دے پکی سان پری دی
دکه حکم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عام دی او دې کې شاید دغه وجرا دغه سبب دی نن ساينس تسلیمې دا چې او بعضی بیمارې هغه د ساينس په وجلي کې سړي ده دا قسم احادیث یا دا قسم علم دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت دلیل ده هغه داسې چې یو داسې بنی آدم چې هغه د مکې د خار نه بهر نه وته دا اوس ګستاز نه سکول کالج یونیورسٹی نه دی ویلې مدرسې ته نه اترې کتاب میتاب نه ورته څنګه هغه داسې خبرې کوي چې نن د هر چا عقل او مغه تسلیمې او د ساینس په کلک اصول باندې مغه پوره کیږي دا دلیل لري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د الله استاد و هغه د الله رسول و او الله دا تعلیم غل ورکړو اذا شربا حدکم فلا يتنفس فی الناء سادنا اخلی بلوخو کی و اذا تلخلا او کله چې لړشی بار تخ بیت الخلا تلر بار واشروم کی گینا استیلت تلر نو فلا یمس ذکرہو بیمینه خپل خیل آسلے پا خپل خاص اندام نوی خلاسکار جدارے منگ بار بار وایو ذکر چے گوے نو پا خلاس کوے دیر خلقی دا اللہ پلار کے شپش پا گواتا دا کار لگو لی عمر یہ تیر گلی دلتا چراہی منگوی نو پا گس لاس ذکر گئی انہ غیب بیچارہ دا چاہ نہیں کھولے چے دا گس لاسکار دانا دے دا گس لاسکار پوزا پا گو لی آلے تناسل پا گو لی پیشاب پا خانہ پا گو لی پا دے بانے تو آگ کار نشکو لے کم تا چے دا شرافت کار ہوئی دا دوالا زمونگ لاستی لیکن اللہ دا دوالو ذمہ دارے جدا جدا ہی خیری چاسر ملاوے نو خیل آس ملوگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وعدے لاس ملاول نہ بلکہ داغت طریقہ داوا چکل باغا یو دا سے کار کو چپے کے بخے او گسو گنا نو دخی پہل بے مخ کے گو مثلا مجلس کے چلا خوراک سے شیر آوڑے دے وغت تقسیم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باول آگا چالا ور کے چلا خی طرف تو وہ بیا بیا گا چالا کو چاہے وہ گس طرف تو یو دا سی سیز بے استعمال ہو چدا غیب پہلو گان دو دی خی او گس نو خی بے اول استعمال ہو گس بے رسو استعمال ہو جماعت تراتلو کہ جگہ مدب دن آغم خی اخپدا کہ سرے گس اخپا مخ کی کنو سکابر کی نا لیکن ادب نہ لے رہا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نہ رہا اصول لائی چا دا محبوب پسندیدہ سزونا دا محب خوخیخ دا چاچے چا سرمی نہیں دا آغا ہر عمل خوخیخ دا طریقہ رہا دا اکثر شاگردان و خپل استاد سرمی نہیں دا استاد پیخی گئی آواز ہم دا آغا پشانتے ہو باسی لباس ہم دا آغا پشان جوڑے چشمم کوشش کئی دا آغا پشان جوڑے شی گرزی را گرزی دا آغا پشان سلوک ہم دا آغا پشان گئی دا مسلمان آو دا پارا اسوا و نمونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مینہ جی سوک پیجنی نا دا خپل رسول پا مینہ پوئی آچے کم خلق مینہ نے پیجنی نا دا سنت نے پیجنی اپا سنت سے گئے دا دا مینہ انداز دے چیزا ما رسول دا عمل دا سکڑ رہے دے بے دا سکوم طریقہ دا آگا داوا چی مجلس تا بات دا موسم نوے میورا لخ یا با دا خوراک سیز را گئے نہ پارے مجلس کی چبا د ٹول نہ کم کشر بنی آدم ہو اول بیتے اغل اور کو رہا ازم سے طریقہ رہا پختنو دیما شمان و شڑی داخل خلق دے کہ سنت خودی تے صرف موس کے اخکاری صرف گیرا کے اور تخکاری تھی گیرا سادہ سنت تھی خلق دے راغوخت رہے معشومان دی معشومان لمخی اور گا بالغان دے رستو چھے وہ زمان کا ذہن دا ہے چھے نا مشران اخری گا نا نو کشران بے رستو خری گا تو دینا دے مینے پا دلے گا نا چھے زمان دے مینے سا انداز دا دا سنتونا دا دابز دا کول پکار دی اور دا ہر آغا سوک پا دے عمل کولی شی چھے دا آغا واقعی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت بی مینے خلق دا کارون نشی بولے خلات چی اسڑے لڑشی بیت الخلاتا فلا یمس زکرہو نو نڈے ٹچ کے اخبل زکر
گوتے نہ اوڑی خپل آلے تناسل لا بیمینہی پخپل خلاس باندے ولا یتمسح بیمینہی او خیلاس دے پہ وہی ہم نہ دا طریقہ شوخ عام حالاتو کے مسلے آلے تناسل خیلاس نہ اوڑی یو امر مجبوری دا زان اللہ خبر دا سڑے صفائی کئی نکلا خیلاس دیو کل گس کری مجبوری زان اللہ سیز دے خو ادب دارے چې کله سړی ګندونه لرکوي د خپل آلی تناسل نه یا هغه ګری را ګری بالفرض بل څه ضرورت دی ورته فطری نو پکار دارے چې گس لاس ته د هغې دپاره استعمال کړي خی لاس ته نه استعمالی نو دوه آداب دی کې مونږ ته وښودل بلکې درې یو دا چې کله خوراک سکا کو نو لوښي کې بسا نه پرېږدو خپله او دویم دا چې کله بیت الخلا ته لړ شو نو گس لاس دے خپل آلی تناسل نه وړو او دریم دا چې که صفائی کو نو په گس لاس با صفائی کو دا آلی تناسل په خی لاس باندې بنه کو دا پوزه صفائی په گس لاس پکار ده اکثر مونږ وینو چې پوزه کې اوبه اچي نو سرنی هم په خی لاس باندې دا په خی لاس نه سرنول پکار دا په گس لاس سرنول پکار دی دا آداب دی اقول قولی هذا استغفر الله لکم سبحانه